السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه شیرین زاده یم او دا ټایم سواد پریس کلب کې موجود یم. نن د خان شهید 50مه برسی وه چې هغې کې د پښتونخوا ملي او عوامي پارټي صوبایي قیادت ضلعي قیادت او نور ډېر اهم غړي پکې موجود وو. په دې حوالې سره به خبرې کوو. زموږ سره صوبایي صدر دا ټایم موجود دی، د هغه نه تپوس کوو چې دا برسی چې کومه مناو شوه په دې کې د دې موقف څه و؟ آیا د خان شهید صاحب د پښتو دپاره د پښتنو دپاره څه خدمات وو؟ هغو په هغه 50 کاله مخکې د پښتنو دپاره چې کوم آواز پورته کړی و، آیا د پښتونخوا ملي عوامي پارټي هغه دغه ایجنډا برقراره ده که د هغې نه اخوا دیخوا شوي دي؟ په دې حوالې سره ورسره څو خبرې کوم. د ټایم راکولو ډېره مننه سر. څه وایې په دې حوالې سره؟ نن تاسو په سواد پریس کلب کې په یو ډېره درنه دغه باندې دلته کې غونډه وکړه، هغه ته یو خراج تحسین پیش کو، خراج عقیدت پیش کو، څه وایې په دې حوالې سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو ستاسو د چینل ډېره مننه چې موږ لهم وخت راکوه وخت راکوئ. د خان شهید کلین هر وخت زه پښتو کې خبرو کوم، دا اړوند دی انګریزي کې چې ورته وایي ریلیونټ دی. خان شهید په ډېرو مختصرو ټکو کې د دریو څلور سیزونو دپاره بنیادي مبارز و. هغه د پښتنو متحده صوبه چې د هغې نوم به پښتونخوا یا افغانیه یا پښتونستان وي، بیا د پښتنو په وسایلو د پښتنو حق او دغه رنګه په پاکستان کې دننه فیډریشن کې دننه چې کوم دی د ولسي بالادستي د بده مرغه دا درې واړه اهداف لا تر ننه پورې وصول شوي نه دي. نه د پښتنو یوه مشترکه صوبه وجود لري، نه پاکستان کې سیول سپریمیسي یا ولسي بالادستي راغلې ده، نه زموږ په وسایلو زموږ حق شته. البته دومره فرق راغلی دی چې د خان شهید چې کله جدوجهد کوو هغه د عدالتي وینا ده چې زما مقصد نه کی نو زما خبره به په مخ ځي. نن دغه نننۍ غونډه دغه د دغې وینا د صداقت باندې مهر لګی چې واقعیا دغه خبره دومره سمه وه. دغه عدالت هغه د بیان هغه د پنجاب په یو عدالت کې ورکړی، خو نن د سوات په پریس کلب کې دا د موږ ستاسو سره ناست یو او د خان شهید په فکر خبره کوو. نو دا غټه لاسته راوړنه ده چې پیغام رسي او بیا موږ خپله ذمواري ګڼو چې ستاسو غوندې د خلکو د میډیا د رسنیو د لارې دغه دا پیغام ټول ولس ته ورسو او ولس په دغه اهدافو کوم چې خان شهید ځان ته ایښودي په هغې خبر کړو. دین علاوه په پاکستان کې چې کوم موجوده سیاست روان دی هغې ته په کم نظر ګوري تاسو؟ صوبایي قیادت هم مرکزی قیادت هم، او آینده لای عمل ستاسو څه دی؟ د پاکستان زمونږ خیر د صوبایي او مرکزی قیادت خبره نه ده. زمونږ د مرکزی قیادت په دې واضحه پالیسي ده چې په پاکستان کې دا اوس روان دی دا بالکل د جمهوریت نفی ده. دا ملک چې کوم طرف ته روان دی دا بالکل سیول سپریمیسی ته نه دی روان. دلته خلکو له باقاعده پرون محمود خان اڅکزي په جلسه کې وویل چې هغه زړه قصه د خلکو ته ټلیفون وشي د یوې ادارې له خوا، نو ته به پلاني سیټ نه ودرېږي، تا له پلانۍ کې خلک د یوې پارټۍ نه رانیستل کېږي په بله کې ورننوستلی کېږي، بعضې خلکو باندې جرمونه ولګي، بیا هغه لاړ شي یو ځای ته یې ویسي، بیا هغې راشي هغې بیان ورکړي هغې پاک شي. نو د جمهوریت کیسه خو ډېره ګډه وړه ده زموږ په نظر کې. زموږ د پارټۍ نقطۍ نظر دا دی چې دا جمهوریت به په هله صحیح معنی کې چې د ټولو سټیک هولډرو یو غټ کانفرنس راوغوښتی شي، د ملټري اسټبلشمنټ، د سیول اسټبلشمنټ، د سیاسي پارټیانو، د جرنلستانو، د سیول سوسایټۍ، او هغه دې شي ته د پای ټکی کیږدي چې په دې ملک کې به آینده جمهوریت یي او که نه به یي. د هغې نه وروسته الیکشن هم معنی لري، انتخابات هم معنی لري، چغې هم معنی لري. اوس که دا یو رژیم په بل رژیم بدلولي دا هېڅ فرق نه کوي. دا نه د ولس په ګټه ده، نه د قام په ګټه ده، بلکې دا ملک تباهۍ ته وړي. بالکل ناظرین، داسې ده چې کم دا غیر یقینی صورتحال چې په دې ملک کې روان دی دا غړې اړې غړې، د دې سره مطلب دا د معاشي صورتحال هم د پاکستان ډېر زیات خراب طرف ته روان دی. الله دې وکړي چې دا حالات ټیک شي او موږ یو جمهوري نتیجې ته ورسو او ښه انتخابات وشي. هغه دې صفایي، هغه دې مطلب دا دی د هر چا دې په مطلب حقوق یو شانتي. د ضلع په سطح باندې تاسو چونکې اکټیویټیز کوئ په ضلع سوات کې، پارټي تاسو په کومه توګه روانه کړې ده او په دې حواله سرګرمیانی دي؟ تاسو ډېر شکریا ادا کوم چې زموږ د آواز نړۍ ته وړاندې کوئ. موږ هر کلي باندې ګرځو، هلته یونټان جوړو او آی کې د خلک خبرو د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د بیا ځې خلک ومنئ د هغه کې چېرې تاسو تقسیم شوئ، نو موږ تقسیم شوي نه یو. موږ کوم کسان چې زموږ نه دغه شو مشر پارټۍ نه ویستلي، ډسپلین خلاف ورزي به کوله، نو هغه مشر د پارټۍ نه ویستې دي.
نو مونږه هر کلی باندې ګرځو باقي یونټان خلاصو دا سرګرمیان مونږه شروع کړی دي ان شاء الله پارٹی ډېر مخ په وړاندې به ووځي آئنده ووټونو کې انتخاباتو کې ستاسو تیاری مکمل ده هغې اوس مونږه میټنګ ابلوز کړو نو په کې به اوس مونږه ګرځو به او دغه به کوو تیاری به کوو ان شاء الله مشرانو چې څه فیصله وکړه د هغې مناسب کسان به ودرو او ان شاء الله ګرځو به ټول دغه به کوو تیاری مکمل ټیک ناظرین تاسې ته چې انتخابات را روان دي او په انتخاباتو باندې د هرې پارټۍ خپل خپل نظر دی هغوی به خپل امیدواران ودروي او دا توقع او دا امید لرو چې یاره دغه طرف ته به ښه دغه طرف ته به لاړ شي او مونږ دا لکه دا پیشن ګویانې کیږي چې دا یو خونی انتخابات به وي او په دې کې به ډېره خون ورځي کیږي نو الله دې داسې ونه کړي ضلع جنرل سیکرټري زموږ سره موجود دی هغه زموږ سره ډېر زیاتې رابطې کوي نو مونږ ځکه درته وایو چې یاره دا د دې تاسو فوکل پرسن خو بهر زمونږ ته ډېر ګران دی زمونږ سره ډېر زیاتې رابطې دي او دا پارټي په مخه بوتله غواړي تاسو څه ګڼئ چې مطلب دا د میډیا او د سوشل میډیا په دې دور کې تاسو په کومه توګه دې موجوده حالات ته ګورئ او تاسو آئنده لای عمل څه دی نو میډیا خبره چې وکړو د میډیا خبره خو لاغسې پاکستان کې کوټه ده میډیا څوک ازادۍ ته نه پرېږدي نو زه به استانه څه ګیله وکړم البته د سوشل میډیا بیا د خلکو د خپل اختیار خبره ده پای کې هم دي ضرور خلکو ډېر کوشش نه کوي دا منه کې خلکو نه دا شم خو هغه ممکنه نه ده دنیا مو سره نه مني نو دا خو د دې سوشل میډیا برکت دی چې نن د خان شهید چل چرته هغه یو سړی او نن دا خبر راورسېد دې سواد ته ان شاء الله اوس د سوشل میډیا د لارې مونږ ډېر پر امید یو چې دا او دا بس ډېر زیات رسېدلی دی حتی یعنې ته سوچ وکړه په جمعه اسلامي کې سینیټر مشتاق نن چې کوم د قوم په حواله باندې خبرې کوي او د محرومۍ او د دغو او دا چې د جمعیت العلماء اسلام باقاعده ملایان چې کوم دی نو په قومي خبرو باندې سټینډ اخلي دا هم د دې سوشل میډیا برکت چې ولس دونه بیدار کړو چې خلک به خامخا دا خبره کوي تاسو څه ګڼئ چې مطلب دا د پښتونخوا کې په بلوچستان کې کوم ځای چې پښتانه دي د هغو د حقوقو دپاره پښتونخوا ملي عوامي پارټي څونه مخکې جدوجهد جاري ساتل غواړي نو مونږ خو دا تهیه ده چې د پښتانه په یو صوبه کې راټول کړي نه د دې په ټولو کل هم وسایلو باندې د دې مونږ اختیار نه اخیستی پښتو مونږ دلته عدالتي او د بازار او د تجارت ژبه کړي نه دلته کې د دې خپل ټولو قومي او شتمنو مالکان شوي نه وو دای پورې به دا جدوجهد جاري او دا جدوجهد ان شاء الله نور ډېر لنډ دی لکه څنګه چې تاسو د سوشل میډیا خبر وکړه په دې حواله باندې دا خبره مونږ ډېر په اسانه بخار ډېره ګرانه وه دا اوس ډېر اسانه شوې ده د هغې پورې چې د دې قوم ته مونږ یو ښه ژوند ور پر بخښه کړی نه د امن ژوند د ازادۍ ژوند د خوشحالۍ ژوند او نو دا هغې پورې به دا جدوجهد جاري او دا جدوجهد ډېر اسان دی ٹھیک ده جی صوبائی صدر نه آخري پښتنه کوم او هغه دا کوم چې څه پیغام ورکول غواړي د پښتونخوا ملي عوامي د اړخه چې پښتانه څه وکړي چې خاص کر ځوانان کول ته څه وایل په دې حواله سره وایي ځوانان کول ته او ټولو خلکو ته بلکې دا زموږ د پارټۍ پیغام دی وروره ته که په هره پارټۍ کې که ته په پی ټی آی کې که ته په جماعت اسلامي کې که ته په کوم ځای کې چې د قام خبره راشي د قام معنی د نشنلیزم په معنی نه چې زه تور یم ته سپینې زه پښتو یم ته پنجابي وې د قام د ولګو د قام د تندو د قام د سولې د قام د امن خبرې نو ته خپل مازغه خلاص کا سوچ وکړه د قام سره ودرېږه هغه که ته په هره پارټۍ کې هر پارټ کې دا به تا ته ستا مستقبل ته په آینده کې ستا بچو ته ګټه راوړي ډېر زیاته مننه د ټیم را کولو ډېر درانه میلمانه را سره موجود وو هغو تاثرات او د هغو خبرې تاسو واورېدې ډېرې درنې خبرې وکړې خاص کر د پښتنو چې کومه محرومه طبقه ده مونږ که وګورو زمونږ وسایل زمونږ قدرتي چې کوم دغه دي زمونږ سره هغه باندې زمونږ دونه اختیار نشته نو په کار ده چې د دې دغه کومه شکوه کوي کومه ګیله کوي د پاکستان د حکمرانانو نه په کار ده چې هغه سر ته ورسولی شي او د پښتنو او د ټولو محرومو طبقو ته هغو ته حق ورکړلی شو زما خیال دی چې د دې او دا جدوجهد چې کم روان دی کم آواز دې پورته کوي د خان شهید په دې برسه کې نن هم دغه خبره دی بار بار پورته کړه چې دا هغه چې کم آواز نو د محرومو طبقو چې کم دا نظرانداز کیږي د هغو وسایل طاقتور خلک یا نور قومونه هغه پې قبضه کوي په کار چې د انصاف په توګه باندې فیصله وشي زما خیال دی پاکستان به مخه باندې ځي دا زمونږ کور دی زمونږ د شریک کور دی دا د هیچ چام نه دا زمونږ د ټولو په شریکه دی زما په خپل خیال دی او خبرې دی هغه پیغام د ډېر د محبت د ډېر خلوص او د اخلاص نه ډکې دی او د امن پیغام ورکوي مننه جی
زمن ډیر خاغلی ملګری پکې جیلونو ته لاړ ډیرو پکې